د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لږ چې خو خپل لري ترنوریدونکو ویل کی چې وسلوال طالبان د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د لویو او حمایوي عملیاتو لپاره منتظره قطعه جوړه کړې ده. دغه منتظره قطعه له درې سو زیات وسلوال او یا موټر او ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې لري چې د دغه ډلې ترې د کوماندو په څیر په تنګو شرایطو کې استفاده یا ګټه ترې پورته کوي. د غزنی، لوګر او میدان وردګو ولایتونو وکیلان وایي چې ګویا د اسلامي کوماندو په نامه د نوې وسلوالې ډلې د جوړېدو اوازې غلطې دي. دا هماغه پخوانی د طالبانو نظامي قطر چې په دغو مواردو کې ترې استفاده کوله. دا چې دا قطعه څنګه سنباله شوې ده ویل کېږي چې ګویا هغه افغان ځواکونو وسلې او تجهیزات چې نیولې دي ډیری هغه دي. دا مسایل به نن په خپرونه کې وڅېړو. د دې تر څنګ په هلمند ولایت کې کوم عملیات چې روان دي پر هغې باندې به هم بحث ولرو، او هاخوا بیا په زابل ولایت کې د طالبانو ترمنځ د ستونزو رامنځته کېدو مسلې ته به هم اشاره وکړو چې ګویا د طالبانو ترمنځ د مشرۍ پر سر ستونزې او یو بل ته د ولاړېدو مسله هم دلته برسېره ده. دا هغه مسایل دي چې نن یې له خپل ګران میلمه سره ښاغلي جنرال صاحب عتیق الله امرخیل سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. جناب صاحب سره مشهي خراب کور دی ودان سهار مو په خیر خیر مناسب شه. د وسلوالو لخوا د دغه ډول یو کوماندو او یا هم د دغه ډول یوې ډلې جوړېدل د ضربتي ډلې نو تقریبا چې سړی ورته یو دا پر څه معنا او په داسې اساسو شرایطو کې ویل کېږي چې هم د داعش په وړاندې له دغه ډلې څخه استفاده کوي او هم د افغان ځواکونو پر وړاندې. بسم الله الرحمن الرحیم. جبران صاحب تاسو ته تاسو تخنیکي همکارانو ته او تاسو تلویزیون محترم لیدونکو ته سلامونه ښې هیلې او ښه ورځ ورته غواړم. ما هم په اول دفعه چې دا خبره واورېده تعجب مې کاملا ونه کړ، لپاره د دې چې اوس موږ دا ویلی شو چې طالبان یا د افغانستان د دولت مخالفین په یو ځواک تبدیل شوي دي، او له یوې خوانه په دغه اخرو وختو د پاکستان په شیطانۍ باندې حتی دنیا دې ته حاضره سو چې طالبان په رسمیت وپېژني. قطر کې دفتر پیدا که، په پاکستان کې ناسته وه د دوی، پاکستان کې دوی براله وسعدي دي، هلته د دوی شوراګانې، هلته وخت په وخت دوی سره شوراوي کوي. دا ټول هغه خبرې دي، هغه څه دي چې د پردې تر شا یو لاس ده، یو قوت ده چې دا یې اوس په یو ځواک تبدیل کړي. دا چې دوی په نامه د اسلامي کوماندو باندې جوړ کړي دي په تبلیغي لحاظ، زه درته وایم چې دا ډېره مهمه خبره ده، ځکه افغانستان که زوړ ده که ځوان ده، په اصطلاح د منګو تاسې که نارینه ده که ښځه ده، اسلام د دوی دین ده او دوی ډېر زیات ورته معتقد دي. نو کله چې داسې یو نوم دوی اوري بیا نو ډېر ځوانان چې هغه امکان لري په طالبانو کې هم نه و، لیکن اوس ورته یا د مجبوریت په لحاظ یا د تطمیع په لحاظ یا د اسلامي تبلیغ په لحاظ باندې ورسي. د طالبانو دغه مبارزه چې راپیل شوې تقریبا په همدغه بنسټ باندې، بالکل د دې نه خو اصلا غربیانو هم ډېرې سخته استفاده وکوله، یعنی د خپل حاکمیت د لرلو په دغه منطقه کې چې په ظاهرن کې برخلاف دي، په ظاهرن کې دوی ته نصارا وایي یا دوی ته یو بخش د دې اوس په یهودان دي چې هغه په آسیا کې دي، د تهودانو ولې په باطن کې د دوی لخوا نه استعمالېږي کامل، دې کې خو هېڅ شک شوبه نشته. ولې کله چې موږ د داسې ځواک اورو او د داسې د جوړېدو اورو او دا څو ولسوالۍ چې تسلیم شوې او د دوی دا وسایل غټ وسایل چې څومره درلودې چې زموږ په لاس کې درلودې هغه د دوی په لاس کې ولوېدې، نو یقینا چې اوس دوی کولی شي له دې نه غونډونه هم جوړ کړي، له دې نه کنډکونه هم جوړ کړي. جنرال صاحب مهمه مسله همدغه ده، افغان حکومت چې کله ولسوالۍ سقوط شي نو ډېر ضرب اعلان کړي چې ګویا موږ په یوې یا یوې نیمې اونۍ کې ولسوالۍ بیرته ونیوله.
یا هغه سیم بیرته طالبانو څخه ونیول. اصلي پوښتنه یا اصلي مسله دلته دا ده چې ګویا د ولسوالیو بیرته نیول مهمه دي که د طالبانو له لوري د ولسوالۍ نیول او هلته د تجهیزاتو لوټول او یا هم هغه ټول وسایل ځان ته خپلول دا مهمه دي. ډېر ښه سوال دی. کوم سوال چې تا وکړه، یعنی زما خپله همیشه درد همدغه ده چې زمونږ دغه نوی په اصطلاح باندې لیدرشپ څه ده، په دې باندې نه پوهېږي یا پوهېږي چې یو وارې موږ له لاسه ورکوو تلفات ورکوو، یو وارې چې بیرته نیسو تلفات ورکوو. په دواړو حصو کې موږ تلفات ورکوو، زموږ سربازان، زموږ پولیس، زموږ امنیت وژل کېږي. دا ډېره غټه ستونزه ده او ډېره غټه ضربه ده. هغه خلک په دې ښه پوهېږي چې د ولسوالۍ د څه ساتلی، هغه په دې ښه پوهېږي چې ولایت ونیسي هم نیسي ساتلی. د هغه دپاره وسایل پکار دي، د هغه دپاره وسایل پکار دي. هر دفعه څو ولسوالۍ دي چې لاس په لاس کېږي، موږ یې بیرته ونیسو، بیرته خپل وسایل هلته ځای په ځای کړو، طالبان یې بیرته ونیسي، بیا هغه وسایل راسکوړي. ښه، دا فکر نه کوي چې ګویا خدای نخواسته قصدي به وي؟ زه درته وایم کنه، دې کې ډېرې خبرې نورې هم دي. کله چې ما واورېده په دغه شمال کې، په دغه میمنه کې، په دغه دغه ځای کې، وایي دغه ولسوالۍ د دوی خپله په مابین کې خرڅېږي، د همغه بومي طالبان چې همالته دي، دوی خپله اخلي او خرڅوي او بېرته یې اخلي او بېرته یې خرڅوي. دا ما اورېدلي دي، امکان لري چې حقیقت هم ولري. نو ته ګورې چې طالبان دوه کرته دي موږ سلا وړي، یو وارې اول کې یې وړه، بیا یې بیا نیسي، بیا یې وړي، بیا یې بیا موږ وروړو. یعنی مانا د دې دا خبره ده چې صحیح ده، په جنګ کې منطقې لاس په لاس کېږي، د کې هېڅ شک نشته، ولې یوه موضوع ډېره مهمه ده. زما یوه مسله ډېره ښه په یادېږي، ډېره ښه مې په یادېږي، خصوصي ده اوس را په یاد. په یو وخت کې زه تورن وم په دغه کورسي ها کې، په نامه د کورسي عالي افسرانو د وزارت دفاع له خوا چې لوی درسیز یې اداره کوو، یو تطبیقات قمندان و قرار کاو. په دې کې یو افسر د توپچي و ډګرمن و، دی ته یې پوښتنه وکړه چې ته محاصره سوې، لار د وتلو نه لرې، څه کوې؟ ده ورته وویل چې زه تر هغه جګړه کوم، تر هغه کوشش کوم چې تر اخري مرمۍ پورې مې جګړه کوم، وایي که بیا خلاص او بیا که خلاص سو، وایي ټول وسایطو ته مې اور وراچوم چې دښمن په لاس کې ونه لوېږي. دا نن دا خبره پس د دېرش کلونو کې ماته را په یاد شوې، پس د دېرش کلونو کې لا اقل که چېرته موږ وینو چې اوس د طالبانو قوت زیاته موږ ته دغه نه راورسېږي، نو عقب نشینی هم یو جز د تکتیک ده. تعرض، مدافع او رجعت یا عقب نشینی. وایي چې په عقب نشینی کې سړی خپل ټول وسایل د ځان سره باسي، او که چېرته د عقب نشینی یا د رجعت امکانات نه وي، نو هغه ټول وسایل ته ور وراچي، ټول ماته یې ټول له بینه وي. او د موږ په سوچه په سابه په لاس کې ورته تقدیمو چې وخته به یې کړه. عزیز الله ورور موږ سره په لیکه کې ده، مهرباني ګرانه ستړی مه شه. بله عزیز الله صاحب، ما غږ اورئ؟ جبران صاحب تا تاو دی خپل استاد در مرخیل خطا تیلیمار بیر دیو دردمن استاد و بیر یو تحتیل است استاد در دیتم سلامون اولان دیم. علیکم السلام. جبران صاحب وقت زایی نیست بیز دو سوال دو یو پختانه لرم و یو سوال میربانی در تفسیره لرم. زایی ما پختانه داشت اگر دی استاد نه تی دقا استخباراتی جنگ پا افغانستان که یو تقریبا جهانی یو جنگ ده د غربیانو او د منطقه او د لویو خامارانو لخوانه او د دې جنگ ریښې دومره قوي سوي دي چې په هر کلي او په هر کور او په هر ولایت او په داخل کې دولت کې دومره ده چې دولت هم د ځان کورولی نسي. دغه دولت به څنګه وکړی شي چې په دغه داعش د جنګ او د طالب او یا د دې او یا د هغه په جنګ کې د دغه منطقې د خلکو دا د منطقې د ممالکو د اعتماد سازي وکړي او دوی سره یې کومک وکړي، در حالې چې دغه موجوده دولت د هند تخیله سلای رد کړي د پاکستان د خوشحالۍ دپاره. او د ما نظر دا شی ده بل دا
دا نظر لرم دی ما استاد سمیزه چه افغانستان موضوع یو بود دی جهانی داری دغه دولت دو تا پوری نی شورای امنیت تا شکایتو که او نی ملل متحد تا شکایتو که تر اوگو چه دغه شورای امنیت یا ملل متحد که فیصله نیسی او دی منطقه خلکو مثلا اعتماد سازی و نیسی زه فکر کوم چه دغه کارو دغه خبرو باندې دی افغانستان مسئله حل نی بلکه یو جنگ جهانی په شکل دی مدرنیزه با افغانستان به دگر گزه دلیلی رمانانه بله ډیر زیات مننه کوم ځلاو رین شل جنرال صاحب هم خپل معلومات ورکړي جنرال صاحب مهربان زه هم د تخپل سلامونه تقدیموم او واقعا د یو با درد سره په دې کې شک شوبه نسته ولې یو خبره درته کوم چې مونږه تخپل کور بار بار ماده ویلی چې تخپل کور جوړ نکي مونږ په یو تذکیره سره نه جوړیږو چې دې مونږه یو شناسنامه ده پاره کې د مونږ په افغان کلمه باندې شرمېږو نو آیا مونږ به د دنیا ته څه قناعت ورکړو د دنیا به مونږ ته څه وایي تاسو څوک یاستئ ته خپل هویت باندې شرمېږي ته خپل هویت نه غواړي چې تاسو په حیث د افغان وپېژنئ چې د افغانستان په ځمکه باندې اوسئ نو ته به دنیا ته به څه قناعت ورکړې ته خپلو خلکو ته نشې ورکول دا یوه خبره ده په څو تلویزیونو کې ما وړاندوینه کړې ده دا مې ویلي دي چې زه وایم چې د افغانستان مسله په موږ پورې نن هېڅ تړاو نه لري هېڅ مربوطیت په موږ پورې نه لري امریکا جګړه راوړه افغانستان یې په جګړه اخته کړ په دربره یې اخته کړ خپله د خیر په غونډۍ کېناست موږ یې سره اخته کړو ولې له ټول جهان سره یې اخته کړو چې ټول دنیا تروریستان دلته راټول شوي سته ټول سره نو ما ویلی چې دغه مذاکرات اوسې په پاکستان کې کوي دا نه په درد خوري او دوی ورته ټینګ دي چې دا د افغاني باید دوی افغانان د چي سره کښېني د چا سره کښېني د تا شاته 250 مملکته ولاړ دي د هغه شاته هم همدغسې هغه اشخاص و افراد لکه پاکستان او نور مملکتونه هم شته ډلې هم شته د هغه شاته هغه ولاړ ده نو د تا خو نسبه چې ته وایي چې افغاني لوري به دا مذاکره دا خو یو چال ده چې تا ته یې جوړ کړی ده ته وایي چې نه د ما مسله دی لکه د ډاکټر نجیب په وخت کې چې په ژنیو کې مسله فیصله کېده افغانستان پاکستان امریکا روس عربستان سعودي دغه د سره کښېني دا مسله د حل کړه په همغه ژنیو کې اما غلطه دی دا مذاکرات وسی نه په هغه وخت کې د مجاهد کوم نماینده په کې و او نه اوس د طالبان نماینده اوس د طالبانو جلسې او جرګې په پاکستان کې کېږي ولې موږ ړانده یو یا کاڼه یو یا یې نه وینو جهان یې نه ویني وخت چې مسله جهاني ده وخت چې دولت وایي چې دا د نړۍ تروریزم دلته راغلی دی منطقي تروریزم دلته راغلی دی منطقي جګړه ده نیابتي جګړه ده نو تی ولی نه خلکو سره نه کینی چې دی غل لاس پکې ده واس پای نه پورته تاسو ویل چې ګویا مونږ هم وین نړیواله هم وین مونږ به د خن چې وینو او د خن هم قتل يم دي خو مونږ واس نه لرو چې ګویا رښتیا هم دا مسله لغه چینلونو څخه خلکو چې ګویا مونږ په بر لاسي اوسي او نړی چې ګوري دی غوي خارسترګې پر دې معنی چې څه نه ویني او غوونه هم څه نه اوري پر دې معنی نو بیا څه کول پکار دي دغه ډول شرایط وار وار ویل شي ګویا اسناد باید نړیوالې ټولنې ته وړاندې شي کوم اسناد نړیوالې ټولنې نه ویني نه اوري موږ هیڅ نو اسناد نه لرو چې نړیوالې ټولنې ته وړاندې خپل نړیوال د اسناد راوړي موږ د مو یو مزورې چې په دې مذاکرات کې به چین هم اشتراک ولري ګوره د نظر په توګه چین ونه چین ته لاړې عربستان ته لاړې روسیه ته هم لاړې امریکا ته هم لاړې عربي مملکتو ته هم دا ټول ته د خپل اواز پورته که چې وروره دا جګړه د ما جګړه نه ده دا د نورو جګړه راځئ ټول سره کښېنئ کومه فیصله چې تاسو یې وکړه بس ما ته منظور ده قدرت الله ورور موږ سره په لیکه کې ده مهرباني قدرت الله صاحب سړی مشئ بله السلام علیکم تاسو ته جنرال صاحب ته سلامونه وړاندې کوم علیکم السلام ما سوال دا ده چې د خپل داخل کې د وزارت دفاع دا کسان چې په دارات کې دي څومره اهلیت څومره وفاداري د خپل ملک ته لري اصلا موږ لوی
هم دغه ظرفیت دی په دغه اردو کې دغه دولتي ارګانو کې بالکل بې هماهنګي خو بیخي قطعي نه لري هغه اشاو عبادت چې اردو ته رسیږي هغه مکمل نه رسیږي نو مونږ خپله په حقیقت کې که ووایو نه امریکا ملامتوو نه پاکستان ملامتوو نه نور زه خپله اسلام آباد ته لاړم ته باور وکړه چې تورخم ته ورسېدم د تورخم نه تر اسلام آباده پورې پاسپورت هم را سره وو پنځه دېرش ځایه زه تلاشي شوی یم مګر دوباره چې بېرته اخوا نه راتلم د تورخم نه چې راواوختم تر کابله بل ځای نه یم تلاشي شوی تا چې درولی یم نه یم چې ته څوک یې پاسپورت لرې نه لرې مونږ خپلو ارګانو کې ظرفیت نشته وروره اهل کار کار ته نه ده سپارل شوی ټول هغه کسان دي چې تمامه ورځ خپل په پیدا پسې ورک دي او دوی وروره نه اردو ته متوجه کېږي نه بلته رویا نشته بله نشته د دوی ټول کار همدغسې دی ځکه چې دا بې امني چې هم ده د ولسوالۍ چې هم سقوط کېږي ډېره زیاته مننه کوم انشاءالله جنرال صاحب هم د ظرفیت په اړه باندې خپل معلومات ولري فقط یوه لنډه دمه لرو بیا راګرځو ستاسو ملتیا غواړم.